نوی فنکار دی او ستاسو ډیر خوښم دی ځکه چې هغه ډېرې کمې سندرې یا غزلې ویلی دي خو چې څومره هم ویلی دي هغه ټول ستاسو خوښې شوي دي او په ډېر لږ وخت کې هغه چې کوم شهرت موندلی دی نو هم تاسو خوښ کړی دی هم تاسو یې غواړئ بار بار یې مانه غوښتنې کوي خالق شاه سحر ډېر ښکلی گلوکار نوی فنکار دی نوی گلوکار دی او الله دې ولا نور هم توان ورکی چې نور هم طاقت ولې الله ورکی د خواږه دی ولې ورکی د آواز له چې ډېر مینوال ځان له پیدا کی راځي چې د جان محمد جانی صاحب چې کوم زمونږ د ستریاب د غاړې یو داسې بلبل یو داسې خوږ ژبې شاعر چې ډېر خښته خبرې هم دي ځکه تیر ځل زمونږ هغه سره مرکه شوې وه هغه تاسو ډېره زیاته خوښه کړې وه د هغې کوم کلامونه دي هغه هم تاسو خوښوي او چې بیا ورسره د خالق شاه سحر چې کوم نوی گلوکار دی د هغه آواز د خواږه ورسره د هغه د آواز هم شامل شي نو بیا خو راشه که ګوري نو فاروق چې کوم دی فاروق رور زمونږ ډېر نر ملګری دی دغلته او فاروق جان وایي که چېرې دا دې راته وو نه روله نو صاحب بس غم خادی پاتی یا فاروق جانا دا سوی دا دی درغی رورا درغی خواه
فیصلو د نصیب صبر کا فیصلو د نصیب صبر کا چم جڑوی چم جڑوی کرکی بان چم پچم جڑوی رضو کش پوی خما سم جڑوی رضو کش پوی خما سم جڑوی ماسم جڑوی رضا کش پری خو ماسم